یو وخت داسې و چې اړیکې یوازې د فاصلې له امله محدودې وي. خلکو به د یو بل سره ډېر لږ په تماس کې کېدل. خو د وخت په تیریو سره یو انقلابي نظر پیدا شو چې موږ ټولې سره ونښلولو. په کومړی سر کې انټرنټ د یو کوچني شبکې په توګه پیل شو. دا یوازې یوه ساده تګلاره وه تر څو یو شمېر محدود کمپیوټرونه د یو بل سره خبرې وکړای شي. خو نن ورځ دا یوه پراخه نړیواله جال دی چې زموږ د ژوند هر اړخ یې بدل کړی دی. د زده کړې، سوداګرۍ، اړیکو او معلوماتو ترلاسه کولو طریقه یې بدله کړې ده. انټرنټ نه یوازې دا چې نړۍ کوچنۍ کړې ده، بلکې موږ ته یې دا توان راکړ چې له یو بل سره هر وخت او هر ځای اړیکه ونیسو. انټرنټ تر اوسه پورې تر ټولو لوی کتابتون دی چې انسانانو جوړ کړی دی. دا خلکو ته هر چیرې چې وي سمدستي او آسان لاسرسی د معلوماتو لپاره برابري. د آنلاین کورسونو نه نیولې تر هر ډول موضوعاتو، ښوونیزو ویډیوګانو، مقالو او لارښوونو پورې انټرنټ د زده کړې خنډونه لرې کړي دي. اوس خلک کولی شي چې نوي مهارتونه او علم د خپل کور نه ترلاسه کړي، پرته له دې چې ښوونځي یا پوهنتون ته ولاړ شي. دا یو ستر نعمت دی چې د نړۍ هر وګړی ته د پرمختګ او زده کړې دروازې پرانیزي. که هغه ځوانان وي یا زاړه، نارینه وي که ښځینه، په ځانګړې توګه زموږ د سیمو خلکو ته چې ممکن ښوونیز فرصتونه پکې کم وي. انټرنټ د یو انقلاب حیثیت لري چې د ژوند بدلولو چانس ورکوي. فاصله نور د اړیکو لپاره خنډ نه دی. انټرنټ زموږ د اړیکو طریقه بدله کړې ده او موږ ته دا اسانتیا راکوي چې له خپلې کورنۍ، دوستانو او عزیزانو سره د نړۍ له هر ګوټ څخه ژر او په اسانه اړیکه ونیسو. موږ کولی شو خپل د ژوند تجربې د نورو سره شریکې کړو، نظریات تبادله کړو او د ګډو علاقو پر بنسټ ګډې ټولنې یا ډلې جوړې کړو. دا پرمختګ نه یوازې اړیکې اسانه کړې دي، بلکې نړۍ یو کلیواله کلي ته ورته کړې ده. انټرنټ د سوداګرو او وړو کاروبارونو لپاره میدان برابر کړی دی. دا یو قوي وسیله ده د بازار موندنې، آنلاین سوداګرۍ او نړیوال تجارت لپاره. انټرنټ د نوښت ابتکار مرکز ګرځېدلی دی چې نوي صنعتونه، کاروبارونه او داسې دندې رامنځته کوي چې څو لسیزې مخکې تصور هم نشو کولی. دا د معلوماتو، زده کړو او اړیکو یو پیاوړی پلیټفارم دی چې خلک له ټولې نړۍ سره نښلوي او هر چا ته دا موقع برابروي چې خپل فکرونه، مهارتونه او خدمات نړۍ ته وړاندې کړي. لکه څنګه چې انټرنټ وده کوي، زموږ نړۍ به هم ورسره بدلیږي. دا به نوې ټیکنالوجۍ ممکن کړي، پیچلې ستونزې به حل کړي او زموږ راتلونکي ته به داسې بڼه ورکړي چې موږ اوس یوازې د هغې تصور کولی شو. انټرنټ یوازې یو وسیله نه ده، بلکې د پرمختګ لپاره یو بنسټ دی. دا بدلون به نه یوازې د ساینس او ټیکنالوجۍ په ډګر کې وي، بلکې زموږ د ژوند د هر اړخ لکه زده کړې، روغتیا، سوداګرۍ او اړیکو په جوړښت کې به ژور اغیز ولري. انټرنټ به نړۍ او نړیوال نور هم سره نږدې کړي او انسانانو ته به داسې فرصتونه برابر کړي چې پخوا یوازې خوبونه وو. که دا ویډیو مو خوښه شوه نو مهرباني وکړئ لایک یې کړئ، دوستانو سره یې شریکه کړئ او مونږ فالو کړئ تر څو نورې ویډیوګانې جوړې کړو او تاسې د لا نورو ګټورو معلوماتو برخمن شئ.